کو ته په پنشمنت کې ما سره کوس کو نه جنګې نو به دې کوس کړي دا خوټي در منډم دا درته پښتو کونی داسې کار دی بړوا ستا ستا خوټه چې دا کار نه کوي پوه شوې ته چپټ ته چې کمې کنه ستا شی چې کم دی هغه کار نه کوي هغه ختم شوی دا ایکسپایر مال دی نو ته په چا کې ور منډې او څنګه وې منډې کونی به غیر ته بړوا الفاظونه د سم استعمالوږي کې روغ در کې درنه وزم ستا کونه وغه بړوا د اقبال پلازی ګورو اقبال پلازی ګورو ته ختمې ته به پسو منډې ته وشه ځان ته حکیمي علاج وکړه چې ته حکیم ته کینه تاسو خو ځان خط تا خو وختي ځان ختم کړی غولې را غولې دي تا وختي ځان ختم کړی دی بړوا انسانه ستا په کونه نه نوځم بړوا بې غیرته زه به در کینه نوځم روغه ګوره زه هغه جینکو کې هغه مفسرانو کې نیمه چې ته به ماته بکواس کړې به ته هی ګیم به نه کړم زه به در کې روغه بربنډه بړه کړه کینه م کونی بړوا انسانه بې غیرته خلکو کړه سړي بربنډه نوځي تا کړه بس بربنډه درنه نوځمه دخل سره دې بربنډ بیا سملم کولی انسانه بړوا وای پنشمنت خو الفاظ دې سم استعمال کو ګوره روغه د کینه نوزم او سوق چې وته شي ستا کو نه وغه ما ستا کو نه کولی انسانه بړوا انسانه بړوا ایوری ون ډبل ټیپ واخلې دې د لزو وس صبر وکا دې د لزو وس بیرم هو دې در لغم ستا کو نه کولی وغه بړوا انسانه اقبال پلازی ګورو نن دې ته نن خو دې اقبال پلازی چټي را کنه بے غیرته دا ځکه خو دلته ناشته پنشمنت ستا ستا څنګه چل نن دې دنده بند درس ستا په لانی پنش 5000 پنشمنت دی واورا په 5000 پنشمنت نه 5000 پنشمنت دی کینه ته ما ست برانډ سره جنگيږي زه په 2000 په 2000 په 3000 زه پنشمنت چاته نه کوم زه برانډ یم زما گیفټران برانډ دی زه برانډ یم زه برانډ یم زما گیفټران یو نوم لري زما گیفټران نوم لري نوما زما گیفټران چې په کم روډ ورشي کنه وته وای د مینو گیفټر راغې دی ته وای برانډ پیسې کنه دی ته وای برانډ چې گیفټران نو خلک پیژنې کونی کونی دا د ټولو مرجی نه کوته کنزا کړی دی لاندې باندې دې زبره کې روغ نه نوزم پدی شیو دې درو نه پدی بل شیو دې راوځم دا پزل پزل ویلکم پزلا لکه دا مار ګولان راولي پنشمنت وایا ستا په لانی پنشمنت ماته به مخامخ د ټول گیم کې چپ کړي جوړيږي ستا دویم پنشمنت پويږي سدي دویم پنشمنت سره خپې به اوچته پوي شوي په ټول گیم کې او هغه بل رنگي بدا دیوال ته غخپې سوچتي شي سر لاندې خپې بره دغه د دویم پنشمنت ستا دریم پنشمنت دادي دریم پنشمنت پنځو سپیرا بوې چې زه د اقبال پلازی ګورو یم یو ار پاس پنشمنت ډینجر کینجر منجر مینو ډینجر کینجر مینو ستا پیلا پنشمنت خپې بچو ته کې ستار بخکد کې څنګه چې دې ماتې وي کیمرې کونه به کیمرې ته کې اوکې ډن سو کېم ستا دویم پنشمنت دبل راتلو پورې وا کیمرې ته دادا چل کې ها اټس اوکي درېم ستاتل پر ایوري ون ډبل ټیپ واخلې ډبل ټیپ واخلې ها صحیح ده اوکي پنشمنت نو تختې دي یاد پنشمنت ونه کو ته به یو رنده یو بغیرت خو یې بیا به کنفرم شي اوس په کې شک دي پدری زره پنشمنت مې نو سی وازه موقات نشته اونلی تری ها دغه خو زه کوي ما چې پتا تا وانت سړی را ایثار کوم د سی ویر او د سی ګډ ګډ لې وغه ما اوس گیم پلی کا ایوري ون ډبل 5000 5000